السلام علیکم ټولو ته موږ احترام نه دوا سلام او موږ د جګړې ته راغلي دغه هغه دینه د چرچنې مرچنې مو راوړي دي سره سره او زیات کو پټره زغه څه مرولې بچا چې بګي هغه کړه هغه لپاره الله دې وته قبول منظور کړي او الله دې اجر ورکړي دغه وسري شو ته راغلي دي خیر سره زما نور الله جی صاحب د غنی جی صاحب دغه د نوسته عبادت ته خبرې وکي او الله مو مال شه او الله مو آباد وجدان لره الله په امان وته بسم الله الرحمن الرحیم موږ لکه د درې کسونو د اسمه دور غلي د اسمه د تکي مو د مرګي مو راوړي نو موږ دا مقصد دی چې اسمه د مرګي موږ په دې غره کې پریدو چې لکه دا قسم ته نسل مزید شي او بل خبره دا چې اسمه د غرونو سره لکه څنګه ونه سره غار آبادی داسې د مرګي سره د غار آبادی جيبه نو به بهتره خبره دا چې اسمه کچېرې دو نسلونه زیات شي نو اسمه دا لکه د غره د قسم ته خوایست او بعد اسمه نور چې په دې کې تاون کړی وي الله دې دا اجر متوي چې رب العالمین سره ته مونږ په یورپیا ما ها یورپیا خدمت وکړو دا به کاټاو بسم الله الرحمن الرحیم نور الکمر جی سے بوسه رخلاص ہوتا دغه دې رخلاصي الله دې امين دغه خیله ته وګوره ها ما یې خیله ته ده بچو كمان بخنا وتودره دغه دي ده بچو ده الله مالشه ده الله مالشه الله مالشه ده الله مالشه ده بيبك يا غالي ها ده بچو الله مالشه ده ده كنا هذا بچي ده تلاقي ها ناينه الله مالشه يوفي بس انا يطلع قبولكي ودي دو فريق ليه انا ولا دي دو ناس دي ها او دا کیا مخامخ ونه باندې کې نستی دو بدی ټولې کې نسته ونه کې څه کې نسته څه دلته دا او دا بیا وګوره کی مساله دا یو په کې ډېر خسته ځوب دي او کومه هغه عیني دا او غدي او دغه زي ما جي دا زي هاي بس دا دې صحیح ده او ته فکر ان شاء الله او دا څه نه ته خبره صحیح ده او به ولې دې کې خیر سره هغه ته نډاکی شو نه بس او هغه ته نډاکی شو او بو ته بو دا یو کې ډېر خوښه و دا وړي کی او هغه پرپل کنه او اورنګ پکې دا بس هغه بلبل راولې او ما سره دی نه بس دوسر بو ادا چی کنه دوسر بو ادا چی دا ټول ونه کې کنه او د وبې د مين ته د وبې دی کنه نو وبې ته په دغه خوري سره ولې ما زما ډېر بس ما خاموشه والله فاهمان دا وبې کله نشي دا ځون وچینی دا الله مال شاء الله فاهمان ما خاموشه